علما فقها لیکي چې عرفه ته د عرفه د دې وجې نه ویل کېږي چې په دغه ورځ باندې حاجیان په میدان عرفات کې عام طور ته ذهن کې ده کنه چې یاره په دغه ورځ باندې عرفه نو دغه عرفه د وجې نه د نهم ذی الحجه ته عرفه ویلېږي او زموږ په پاکستان کې بده باندې جګړې څوک وایي فاطمه ذی الحجه باندې روزه نیول پکار دي او څوک وایي په نهم ذی الحجه باندې نیول پکار دي نو دا اسانه مسله ده لیکن د علماو نه څوک تپوس نه کوي نه ځان پوهېږي نه څوک دونه وزګار دي چې د علماو بیانونه اوري د هغې د وجې نه په مسله باندې بیا پوه نه شي یوم عرفه دا د عرفات د وجې نه صرف نه ویلېږي بلکې فقها او علماو د دې دوه وجې نور هم لیکلي یو وجه دا ده چې ابراهیم علیه السلام په اتمه ذی الحجه باندې خوب ولیدو چې خپل زوی حضرت اسماعیل علیه السلام ذبح کړي خو په خوب باندې یقین برابر نه چې آیا واقعي د الله رب العزت تر طرف نه ده چې دا ماته د الله رب العزت حکم دی کنه د انبیاء علیهم السلام خوبونه د الله رب العزت تر طرف نه وحي او زمون دا کوم خوبونه چې دي نو د دې بیا قسمونه دي خدای انبیاء علیهم السلام چې کوم خوبي هغه رښتونی خوبي او هغه د الله رب العزت تر طرف نه وحي ابراهیم علیه السلام په اتمه ذی الحجه باندې خوب ولیدو د اسماعیل علیه السلام د ذبح مبارک خو یا شرح صدر بنا کېدو چې څنګه به ماته د الله رب العزت تر طرف نه دا حکم چې تا خپل زوی راغی په نهمه ذی الحجه باندې ابراهیم علیه السلام بیا خوب ولید نو په نهمه ذی الحجه چې کله نبی ابراهیم علیه السلام خوب ولیدو نو شراسه دریوش معرفت وته حاصل شو د دې وجې نه دغه ورځ دا یوم العرفه ویلېږي د معرفت ورځ معرفت پہچان دی ویلېږي ابراهیم علیه السلام ته پہچان وشو چې او زوی دی حلال یو وجه دا لیکل او دویمه وجه دا لیکل دا چې یوم العرفه د دې وجې نه وته ویل کېږي چې عرفه د معرفت نه دی پہچان کول نو حضرت جبرائیل امین علیہ السلام په نهمه ذی الحجه باندې حضرت ابراهیم علیہ السلام ته د حج مناسک د حج احکامات وښودله د دې وجې نه ته یوم العرفه ویلېږي صرف دا یو وجه نه ده چې په دغه ورځ باندې حاجیان په میدان عرفات کې نو دې وجې نه دا یوم العرفه باقی د روزه خبره شو نو روزه دا په د نهمې ذی الحجه روزه ده د نهمې ذی الحجه روزه ده دا نهمه ذی الحجه چې په هر ملک په کم تاریخ باندې راځي نو په هغه ملک با په دغه تاریخ باندې روزه چې څوک یې نیول غواړي زمون په ملک په 17 تاریخ باندې لسمه ذی الحجه ده اختر او په 16 تاریخ باندې نهمه ذی الحجه ده نو په 16 تاریخ د اتوار په ورځ باندې به ان شاء الله د عرفه د روزه یا د نهمه ذی الحجه د روزه د ومنسی ان شاء الله چاته پته نه چې دا په علم کې راشي چې روزه به ان شاء الله د اتوار په ورځ باندې نسو او د ګل په ورځ به ان شاء الله بیا اختر